Swewatman bergerak hewatmu imarat imarata. ننګرهار محبس څخه نوی بندیان آزاد شول. د علي قدر امیر المؤمنین شیخ الحدیث مولوی هبت الله اخونزاده حفظه الله د فرمان په اساس له ننګرهار محبس څخه د کم عمره ځوانانو په ګډون نوي تنه سیاسي او جنایي بندیان آزاد او خپلو کورونو ته ولیږل شول. د یادو بندیانو د خلاصون په مراسمو کې د ولایت سرپرست مرستیال مولوی نیاز محمد وهاج وویل چې د امیر المؤمنین د فرمان په اساس د ده په غړیتوب شهري محکمې امر بالمعروف او پوهنې رئیسانو د 15 ورځو په ترڅ کې د ننګرهار په ټولو بندخونو کې د بندیانو وضعیت او دوسیې وڅېړلې چې له مخې یې نوي تنه بندیان چې جرمونه یې درانه نه وو آزاد کړل. نوموړي د ننګرهار محبس له مسؤلینو مننه وکړه چې بندیانو سره ښه چلند او خدمت کړی. همداراز یې له آزاد شویو کسانو وغوښتل چې د الله جل جلاله د نعمت ازادۍ شکر وکړي او په راتلونکي کې له جرمونو څخه ځانونه وساتي. اوس تقریبا موږ د نوي کسانو په اندازه باندې بندیان د دې فیصله سوې ده چې د دې جرمونه خفیف دي او دوسیې مو وکتلې، جرمونه یې خفیف دي. د چا په حق کې چې هغه جرم یې سوی وي، جرم یې کړی وي او حبس یې تیر کړی وي، نو په هغه حبس ګذشته باندې فیصله سوې ورته، نو د هغو په حق کې دا هیئت فیصله وکړه. دا نوي کسان دي چې په دې کې تقریبا 30 کسان سیاسي بندیان او نور جنایي او حقوقي بندیان دي. د شهري محکمې رئیس مولوي امان الله حقاني وویل چې امیر المؤمنین له لوري د بندیانو دوسیو لپاره ټاکل شوی هیئت بشپړ صلاحیت لري او ډاډ یې وښوده چې د پاتې بندیانو دوسیې به هم وڅېړل شي چې په پایله کې به یو شمېر نور کسان چې جرمونه یې درانه نه وي آزاد شي. هغه له بندیانو وغوښتل چې قانون ته احترام وکړي، د اسلامي نظام اوامرو اطاعت وکړي. دغه راز یې وویل چې د امارت اسلامي مشران د بندیانو دوسیو حل په موخه ځانګړي رحم څخه کار اخلي. په دې په نتیجه کې دغه هیئت په دې خپلو بندیانو باندې، د دې په کور والا باندې، د مور و پلار او د خویندو باندې د دې دا شفقت او دا رحم وسو چې دغه بندیان دې د خوشي کړی شي. د ننګرهار د زندانونو چارو سمون رئیس مولوی بلال شاهین وویل چې په بند خونه کې زندانیانو سره ښه چلند کیږي او هڅه کوي چې ورته لا ښه سهولتونه رامنځته کړي. د دوی دغه 15 ورځې په دغې باندې کار وکړو، د دوی دوسیې ټولې وڅېړلې. هغه بندیان چې دوسیې سپکې وي، ډېره درندې نه وي، او هغه وخت چې دوی تیر کړی او څلور میاشتې، درې میاشتې، 15 میاشتې، شپږ میاشتې، هغه یې ورته لازم وګڼلو، نو هغه بندیان لاړه آزاد شو. د جعلي پاسپورتونو او انسان تښتونې په تور د دوو آزاد شویو بندیانو خوښي وښوده چې له محبس څخه آزاد شول او ژمنه یې وکړه چې په راتلونکي کې به له جرم څخه ځانونه وساتي. ما عمومي پیغام داري چې خپلې خاورې سره زیاتېولي کې، ځکه دا زموږ خاوره ده او دا کوم حق لري، او د اسلامي امارت نه ډېر خوشحاله یم. مننه ترې کوم، موږ سره ډېره همکاري وکړه. زه د خپلو مشرانو له ډېر خوشحاله یم چې په یو میاشت او نیمه کې زما دوسیه ټوله وڅېړل شوه، بېګناهي مې ثابت شوه، او اوس انشاءالله خپلو کورونو ته ځو. نو زه د خپلو ټولو مجاهدینو له دا خواست او خیله لرم چې باقي بانده نه جرم وکړي او نه. په دې مراسمو کې د امر بالمعروف رئیس مولوی ګل پاچا، د پوهنې رئیس مفتي حبیب حضرت حقانی او یو شمېر نورو مسؤلینو هم حضور درلود.